Да, раньше вы все показали. سلطان پکیرا والا محمد قادر پکیرا والا محمد قادر دا کیسر دا کیسر دا کوٹی دا عروج نرا دا موایا کنا دا ویلا سوین دا تسگیر احمد راز آیات تے راز آئیے جاوید سشم راز آم اسات تے اسات مردان اسات تے راز آم ہم گا اسو پورا ایمان کو سن دی سارا موس سوال لب پیدا کی سوال لب پیدا کی نب پیدا کی نا کیسا خان دے روڑے ادھا میں روڑ گئے روڑی سوو آیا کنا ادھیات اللہ خانا چتارا تو ہی سوو ہے اس پر سکر آتی جی دا موی ما پټه باندې جوړه دا نه بل دی جی راجی تمثیل دمن دې لمړ خبره یې بس کار مګا دا تل تاب دې تاب موګل دا وسو وایا دا سوره شي جاي تاب سو واچو نه پاسه چړیا چې سر ته ونه راکې سر ته بس دې بل وسو دې روره ها دا بيټي بيټي روره بيټي وو دې خدا کوله خدا نه 95 خبر چي یو ګل واه واه سنتانا دوه دې دا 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 یو رول نه پوره پکړی لري و جوړو شيف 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 تفصیلو دا زموږ شيف سیب او دا نن بای دی زه خبرم سیاب خان میراوس کنه په دغه کې سیاب خان میسور زه بیا میراوس نه دي سیاب خان کیسا رہا ما اوس دا اوس کور یو بالکل لګا ورشې خان روپي مو پړه دا جدا غورا پاسی کنه پاسه ما پاسه ما دا ما چې موږ نه خپل ځان به ما کوي کنه موږ خو موږ دا څه موږ پړه موږ اوس کور یو ها دا جی ها ډاکټر راشي کنه دا وګورې دا پری دی دا پری دا کیدا کړو څه دی نارو ځای تا دا اوسې شابه دا اغلوټین اور خبر پک کو کنا چجیب کو کنا دا تو دا خبر پک کو کنا اوش خبر راته کنه یار ادا دا غچ کم دے زمون جاوید سے وہ اوش تبا ماش لاجی پے ماش کو کس کڑے دا خیال دا کنا کو کس کنا اوس بولا دا راس دڑی کی اوس کم خپل باندا کڑے او اسی دڑی کی کام کنا دا نا اما سی دڑی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ والا برکت یوٹیوب خیجوم خان الطاف دادا ماما یوٹیوب کی نن گوری بکنا کمپیوٹر بانی بیا
مخراوالو مانند بس موږ پکې تشي وبسکو ودی دې سارت شو سارې سې جوړې تاسو ورځی کنه